استاسو دل تم سره چې ناست منور خان د منور خان نوتاسو یو ډیر خپل شعر واوري او منور خان په خپل فن کې چې کم دی ډیر زبردست او ډیر ماهر دی منور بای تاسو ویل غواړی ټول نمخ کې سلام زما درنو نو راځي تاسو سره مونږ اوس د منور خان ملاقات کو چې منور خان سویل غواړي اوږو بله استاسو نه د یو داس ملما دا کوچ دا ته مال څه غواړي مې تیرې سیوا په غزل چې آن والی اے خبر چې آن والی اے چان پانیا چان پانی پانی پانیا نا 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 دل لگائے تا دل لگی کے لیے دل لگایا تا دل لگی کے لیے بن گیا روگ زندگی کے لیے دل لگایا تا دل لگی کے لیے اما دیکھ تیرا منڈا بگڑا جا لال شپی خور تا کم استور ما ترا اڑا ست ناظرینو دا پروگرام دا ختم دو ٹیم دے ٹو یاران دوستان ستلشوی سبابا کارون تمزی نو دا پا یو کے کے پریڈن کے زنگ پروگرامو دیر کوئی پروگرامو شو تاسو آوری دا یارا وی دا خوشالا یاران می دیر دی دا خوشالا یاران می دیر دی خدای غمرا والی چی یارو پی جانما کیپ کیپ واچنگ نواب پروڈکشن نواب پروڈکشن زندہ باد